ورته ګورې د افغانستان موټر کویټ تر ورسېدل ښه دا د افغانستان راغلي دا ګوره لمر پلیټ تر خلاصې کړي زیتي مرمۍ موټر دی ورته ګوره دا کویټ دا او دا د افغانستان موټر دی ورته ګوره مخکې موټر کې د راځي کاک اس لګېدلی دا ګوره دا ګوره دا د راځي کاک اس او دا کویټ دا کویټ وطن کې د افغانستان موټر دی افغانستان د راځي یک موټر را رسیدلی دی دا د افغانستان د راځي کاک اس ته ګوره دا کویټ کې روان دا کویټ کې دا وګوره ورته دا د افغانستان ټول چورسه ټول دا وګوره زیتي مرمۍ موټر د افغانستان او دا په کویټ کې روان ده پاسې کې سپور کړی ده دا وګوره دا ولاتل کویټ کې لمبر پلیټ یې تر خلاصې کړي دي دا به له کوم ځای را رسېدلي دا وګوره افغانستان ټول چورس پوه شي مخکې هم زیتي مرمۍ موټر دی کې شاته هم دی کې ټولې خرڅ دی را ځي ګاډي دی ګوره سم خاله دا غدی راځي ګاډی د ګوره په کویټ کې روان یم دا ګوره کې روان دي کیو سی کمپنۍ د امریکایانو ایجیش موټر دی غو کې سپاره کړی دي کې جیل والا ګاډی دا قاسم خانه افغانستان ټول چورس ټول مکمل بده چا ووایې غو ووایې راځي کاکاس ته خو ګوري